tasu.lspacepakhtosarayast nori kisi.lspace.com.au/pakhtosakhawauri. امریکا د ایران په سویل کې یو شمېر اهداف بنکه کړی دي. شاوخوا 1.8 میلیون مسلمانان د حج مراسم لپاره په مکه کې راټول شوي دي او روسیې تمه کولې چې په افغانستان کې بعد د یونما ماموریت تمدید شي. اوس هم پام وکړئ بشپړ خبرونو ته. د امریکا پوځ وایي چې دوی د ایران په سویل کې یو شمېر اهداف بنکه کړي دي. د امریکا د قوماندې مرکز د غبرګونونه د دفاعي اقداماتو په توګه بیان کړي دي. په یو بیان کې د امریکا سنټکام ویلي چې بریدونه د ایرانی ځواکونو لخوا د دوی د سرتیرو پر وړاندې ل ګواښونو څخه د ساتنې لپاره ډیزاین شوي دي. د متحده ایالاتو ځواکونو ویلي چې دوی د ایران په جنوب کې د توغندیو د توغولو په ځایونو او د ماینونو ایښودلو کښتیو برید کړی دی. د ایران رسنیو په جنوبي بندري ښار بندر عباس کې د چاودنو راپور ورکړی دی. دا په داسې حال کې ده چې د تهران لوړپوړو مذاکره کوونکو قطر ته سفر کړی ترڅو د ایران په وړاندې د امریکا او اسرایل د جګړې د پای ته رسولو لپاره د احتمالي تړون په اړه بحث وکړي. له دغه بریدونو مخکې د امریکا د بهرنی چارو وزیر مارکو روبیو هند ته د سفر په جریان کې ویلي و چې خبرې اترې لا هم روانې دي او واشنگټن هیله لري چې یوې موافقې ته ورسیږي. Let's see what happens. We're going to give diplomacy every chance to succeed before we explore the alternatives. شاهي کمیسیون ته ویل شوی چې د نیو ساوث ویلز پولیسو د 13 دسمبر په میاشت کې د بونډای لترهګریز برید مخکې د هانوکا مراسم لپاره د ګواښ ارزونه نه و چمتو کړي، خو تحقیقاتو کې اوریدل شوی چې له يهودي ټولنې سره د ګواښ کچه ل برید څو میاشتې مخکې د اندېښنې وړ ګڼل شوی و. د نیو ساوث ویلز د پولیسو مرستیال کمشنر لیان مکوسکر وایي چې د ګواښ ارزونه چمتو کېدای شو. Yes, I see no reason why a threat assessment could not be completed for that event. But do you see it as a good idea? As a good idea, yes, I do. And why is that? I think it ensures that the current threat environment is provided for that particular event. شاوخوا 1.8 میلیون مسلمانان د حج مراسم لپاره په مکه کې راټول شوي دي. سږکال د حج مراسم په داسې حال کې ترسره کیږي چې د ایران او امریکا ترمنځ د حاجیانو په شمیر کې کموالی راغلی دی. د سعودي امنیتي چارواکو امنیت زیات کړی او د غنې ګونې کنټرول تدابیر یې نیولې دي. راپورونه ښیي چې سږکال د حج د مراسم پر مهال بعد د تودوخه درجه ل 40 درجو پورته ووسیږي. د 2024 کال د حج د مراسمو پر مهال ل 1400 څخه زیاتو کسانو خپل ژوند له لاسه ورکړی و. په فلیپین کې د یوې ودانۍ د نړېدو له امله 3 کسان مړه شوي دي. چارواکي وایي 10 کسان لا هم لا درکه دي، په داسې حال کې چې 26 نور د مانیلا شمال ته په انګلیس ښار کې د پیښې له ځایه ژغورل شوی دي. څېړونکي د ودانۍ د احتمالي سرغړونو ارزونه کوي. وروسته له هغه چې چارواکو وویل دا ځای د 9 پوړونو په توګه منظور شوی و، خو د 10م پوړ پر سر د لامبو هاوس جوړېده. د لومړنۍ ملتونو د خلکو په وړاندې د نجات پرستۍ ملي پلاتنې د آنلاین زورونې په اړه اوریدنه ترسره کړې ده. پارلماني پلاتنه په مارچ کې اعلان شو او په ټوله استرالیا کې د نجات پرستۍ د خپرېدو اغیزو او محرکاتو څېړنه کوي. ډېری سپارښتنې راپور ورکوي چې په ټولنیزو رسنیو کې نجات پرستی مخ په زیاتېدو ده او د لومړنۍ ملتونو د ټولنې هوساینې باندې اغیزه کوي. د کمیټې رئیسه جانا سټیوارټ وایي چې خلک د قوي راپور او حساب ورکونې د اقداماتو غوښتنه لري. People are asking for better report
report mechanisms. People are asking for better accountability mechanisms. It's important that we're going to be hearing from law enforcement agencies from the committee. We're going to be hearing from social media platforms as well. Really important for the committee to hear about, because we know that online in particular is where mob have experienced a real increase in the hundreds of percent of racism. روسیې تمه کولې چې په افغانستان کې بعد د یوناما ماموریت د ځانګړو شرایطو لمخې تمدید شي. دغه خبره د افغانستان لپاره د روسیې ځانګړي استازي زمیر کابلوف دغه هیواد ایزوستیا ورسپانې سره په مرکه کې کړې ده. کابلوف ویلي مسکو تمه لري چې د یوناما ماموریت د ځانګړو شرایطو لمخې تمدید شي. د افغانستان لپاره د روسیې ځانګړي استازي په خپل مرکه کې ویلي چې د یوناما د فعالیتونو د اغیزمنتیا په اړه پوښتنې موجود دي. دغه روسي ډیپلوماټ له نړیوال ټولنې غوښتي چې په افغانستان کې د وضعیت د ښه لپاره عملی ګامونه پورته کړي. تر دې وړاندې د جاپان سفیر هم په افغانستان کې د یوناما حضور مهم بللی و او ټینګار کړی و چې توکیو هیله لري د ماموریت په اوږدمهاله ډول تمدید شي. روسیا داسې مهال په افغانستان کې د یوناما د ماموریت د بیا تمدیدېدو غوښتنه کوي چې په افغانستان کې د یوناما د 3 میاشتنی ماموریت د پای ته رسیدو لپاره ل یوې میاشتې کمه موده پاتې ده. په همدې حال کې اوچاوي د افغانستان او پاکستان جګړې په سرحدي ولایتونو کې بشري وضعیت کړکېچن کړای دی. د ملګرو ملتونو د بشري چارو د همغږي دفتر اوچا دغه خبره د یو راپور په خبرولو سره کړی دا. راپور کې راغلی چې د افغانستان په 11 ولایتونو کې د نښتو راپور ورکړل شوی. اوچا په خپل راپور کې ویلي کاڅه هم دغه نښتې اوس مهال یو څه قرار شوی دي، خو بیا هم وخت نا وخت په ځینو ولایتونو کې د تاوتریخوالي پیښې رامنځته کیږي. په راپور کې راغلی چې د روان 2024 کال له جنوري نه تر مارچ میاشتې پورې په دې نښتو کې لږ تر لږه 209 شپېته ملکی کسانو ته مرګ ژوبله وخت چې پکې 302 کسان وژل شوي او 390 ټپيان شوي دي. د اوچا د راپور پر بنسټ په قربانیانو کې ښځې او ماشومان هم شامل دي. اوس هم پام وکړئ د هوا حالاتو ته. د استرالیا په ډیری ښارونو کې نن هوا باراني ده. په سیدنی کې باران د تودوخې لوړه درجه 23، ملبورن کې باران د تودوخې لوړه درجه 18، پرت کې ډیری لمر د تودوخې لوړه درجه 25، په اډلیډ کې باران د تودوخې درجه 19، هوبارت کې باران د تودوخې لوړه درجه 14، کانبرا کې باران د تودوخې لوړه درجه 14، په نیوکاسل ښار کې باران د تودوخې لوړه درجه 23، په برزبن کې باران د تودوخې لوړه درجه 24، په داروین کې لمر د تودوخې لوړه درجه 22 او له استرالیا څخه بهر په کابل کې لمر د تودوخې لوړه درجه 28 او ټیټه 14، په پیښور کې لمر د تودوخې درجه 19 او ټیټه 23. دا هم د استرالیي ډالر پر وړاندې د نورو اسعارو بیې. د استرالیا یو ډالر 2 امریکایي سنټه، یو استرالیي ډالر 2 یورو سنټه او 3.50 برټانوي پنسه. د استرالیا یو ډالر 8 هندۍ کلدارو او 109 پاکستاني کلدارو سره برابرېږي او د استرالیا یو ډالر 15 افغانۍ کېږي. خبرونه هم دومره ول. ملتیا مو مننه کوم. SBS پښتو په فیسبوک کې تعقیب کړئ، مطالب یې خوښ کړئ، نظر ورکړئ او له نورو سره شریک کړئ.